تدري ذا جورنر جست ماني داخلك في يوم ده بردي ورخا داوي زي قلتو باس شكرا ذا جورنر جست كي كانوا ذا جورنر ديس شرطة دي أول ذا كانش جدا ده بمخ كي بوزي ده مخ كي بوزي ده بلاش شيء ده ده بده شرطة أوكي تقول إيه ده ده بمخ كي بوزي ده بده شرطة أوكي شرطة أوكي غير ذا بدون رجس بريدي شيرا غورها غورا وسخا ندي دومر جس پادشو دا گورنر چي دي دا دي سيكتا دي او کاربيتر چي دي دا الٹر رازي دلتا نو دي لو مخ کي زور ور کي مخ کي پول ورسه او چکر دا کانچلا گي دا بيدر کي دا پول راتا گي دي طرف جيب گي دومر جس پري دي گور ما دي گوتو گوري چي دومر را دي خوشي چي دي اندازي لراغه بس دلته بدانه پورٹریٹ کې بس دا گورنر جست دی وو او پاتې خبره ده ټپټو ده جست نو ټپټو جست وګوره دا یو ټپټ چې ده بکیلی بل په پاسي چې کومه پاسي ده هغه به دومره جست وګي چې هغه اله خوځینه چې دز دز چال پکې نه چې دې سیټ تب کې چالي ګوره دې دا خطر ښکار ده ګورځو کې کومه صحیح ده اوس با دا دوانه یو شو نه اوس به دا دې شي نه نه چر دا کته پورته کیږي د سیده سیګې صحیح ده نو به کې دې کې چې دن سټاتیک سره طریقه نه کیږي او دا بنې ښه لاس به بیرته جټکا بکې او دا جس په دې طریقه باندې کیږي نو بده بیا دمر مسله نشته او پاتې شو د جنریټر د چوک خبره نو کله چې په دې چوک کې چلېږي صحیح ده یا به دې دن نه دا پیکن چې دا بولټه دلته چې کوم پیکن لګیږي دا اکثر دې سورنه اوټ راشي یا به د نوس پاوري دا پیکن ځکه چې تیرس پاور د نوس پاور لګو نه غبیا سم نه نو هغه بیا دا مسله چې یاره تب چوک بند کړی او سٹارټ دی هغه وجه دا چې دا صرف د دې په دې پټرول چلیږي په هوا باندې چلیږي صحیح ده نو دا د دې اهم طریقې دي بیا ما خبر اکثر جنریټر چې ته سٹارټ او سٹارټینګ نه کوي لک کرن کوي او سٹارټیږي نو دا هغه وجه صحیح ساګي وځي ته به دا ګور کچر دا جنریټر 3 نو به ته پټو چت وګورې ک 3 نو او بیا م کرن کور پلګ به شارټ شوی یوازې د پلګ کرن نه چې پلګ بکرن کې دا به صحیح پلګ د خپل منځ کې شارټ کیږي دا چې کله پلګ شارټ مات نه بس بیا د سټاتیک کنسپټ به بده کنه ها دا به آل ټایم سټاتیک صحیح ده ته پټ کاوه ها وو دلته ترې کا دا جنریټر صحیح ده کنه